السلام عليكم. اسمي الشاهد با امریکا کې د امریکي یو خپل سٹیټ اوهایو کې او اوهایو کې یو خپل خار یعنی سټي کولمبس کې ما سره دلتا یو پختون ولار دے د سره یو شو خبرې کول غواړم تاسو یې ووري. السلام علیکم. سلام جی. څنګه لې جی؟ خیر خیر دی جی. تاسو خیر خیر دی؟ تاسو نه یو څو تپوسونه کول غواړم. جی بالکل بالکل جی کوي بالکل. ها نوم هم څه دی؟ زما نوم شوکت علی دی جی. شوکت علی کوم ملک سره تعلق ساتئ؟ مونږ د پاکستان سره تعلق ساتو. پاکستان سره؟ پاکستان کې د کوم ځای؟ پاکستان کې کراچی کې کیماڑے کې وخت تیر کړی خو یو د سوات بیسیکلی. ها بیسیکلی د سوات ای او مطلب د پیدا شوی مم سوات کې کراچی کې پیدا شو کیماڑے کراچی کې پیدا شو کیماڑے مطلب کراچی کې پیدا شوی او الته لوی شوی. جی جی بالکل. دا راته وی چې امریکای ته څنګه راغې؟ امریکای ته بس دا غزی حالات دلته راوستلو دلته کې رالو او بس دلته کې اوس ژوند کوو اته کارونه. خجی اته کال تاسو په امریکا کې اته کالو شو؟ جی جی بالکل. ها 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 دلته کار څه کوي جی؟ دلته زمونږ خپل بزنسونه دي ګیس سټیشن یو مودي او دا چې ورته پېټرول پمپونه وي هرته کې. ها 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 هغه دی او بس لګ ډیر کارونه مارونه کوو دي ګیو څه گزر بسر کوو ځان له. ماشاءالله ماشاءالله. دا راته جو وادم کړی؟ جی بالکل کړی. نو وادم کراچۍ کې نه پاکستان کې کړی او که وادم دلته په دې امریکا کې کړی؟ نه نه پاکستان کې کړی. خجی پاکستان کې او دلته کوم څه واده ماده نه دی کړی؟ نه نه دلته نشته. دلته خلک چې مل راشي د بار ملکونو نه کنه نو اکثر هغه دا کوشش کوي چې زه دلته مل دی بار ملک لکه امریکا به یاد کو چې زه به د امریکا کې واده وکم کنه. نو چې امریکا کې ویزه واده وکم نو ماته به مل په دې وجه باندې دلته گرین کارډ ملو شي. نو دا صحیح ده؟ بس خلک کوي څوک اسایلم کوي څوک ودونه کوي څوک څه کوي. دا هر سړي خپل جدا جدا سیستم چې کم هغه چې څنګه راشي او څنګه ورته ماحول ملګري ملاو شي نو هغه حساب سره هغه چې ولا څنګه مشوره خلک ورکوي نو هغه نه وي هغه ته خو نه پته چې څه کول غواړي. او زه خلکو ته دایم چې څوک هم راځي دلته کې ډېر په خیال مانی او ډېر احتیاط کوي پاري او شي مانی غلط کارونه مکه وي ولې چې زموږ خپل د ملک بدنامي کیږي. بدنامي کیږي لکه داسې یو کار مکه وي چې هغه سره زموږ ملک بدنامي کیږي. اوس زه به تاسو ته دا خبرو کوم چې لکه خلک دې موږ سره ملاوي کنه ډېر خلک ملوي داسې څه چې لکه د بار ملک نه راشي هغه دې گرین کارډ د پاره لکه واده کوي کنه. او وادم به داسې لکه دغه خځې سره وکړي کنه چې یا خو هغه تقریباً 50 کال عمر یا 60 کال لکه داسې ما واورې ده کنه. ډیر خلک پکې مطلب دې دا نه دي دا توریان چې کوم دي کنه دي سره واده کوي توریانو سره واده کوي قسم په خدای سړی دې مله لکه د شپې یریږي کنه او دې ورسره دې گرین کارډ د پاره لکه وادو کې. نو آیا دا دې ټیک کار کې وک بد دې دا کیسه مې یریږي ته صحیح یریږي ته خود دې باوجود ملې لکه دې باوجود دې گرین کارډ د پاره ور سره وادو کې خدای رو دې دې چک مخ نه لګي یاره چې چا کړی هغه نه ته پوسو کا ځکه کنه چې لکه چې څنګه د ته دا مخامشي کنه داسې د تو کې نو والله سړی ویری کنه په دې ټیم کې وځو تاسو ته دا وایم کنه چې چا کړی هغه نه ته پوسو کا او چې هغه نه مونږه خیر ته پوسو نه کړی دي سو هغه سو هغه صحیح خبره به کې غب نه لګي هغه وای په اسلام کې تور او سپید دیش ته ټول یو برابر دي خو زیات تر مطلب دا دی چې د توریان نه ته پوسو کنه توریان دا وای وی مونږ زیات تر لکه د خپل توریانو کې واده کوو لکه وی کوم د سپینو ته مونږ هم راوړو کنه نو وی بیا پکې دا توریانه چرته دي خداره ته بچی دشتا. جی ها درې بچی مې دي. وړ دي کله دولونه دی یو مې زوی دی. ها دولونه دی یو د زوی دی او لوی دی او ماشاءالله خدي سبق وی. ها سبق وی. ها سبق وی جی خداره ته ملیا ساتو بچی دي دلته کنه. جی ها نو مدلته نه دي پاکستان کې خدلته ما ویلې کې تاسو سره بچی دلته دي زه اکثر ما لې چې لکه چا سره خبرم کوم کنه د دې بچو باره کې نو زه صرف غینه دا ته پوس کوم چې لکه ستاسو دا بچی دلته پیدا شي کنه نو ته لکه مسلمان مې او بلدارې چې تاسو کلچر او دی کلچر کې لک فرق هم دی کنه
نو لکه چې مثال کې تور به کستا بچی دلته راشي نو تب څنګه محسوس ته تب څه وی چې آیا زما دا بچی دی د دې خلکو په دغه کې رنگ شي او کنا نه مین شیخ زمو کلچر دی کلچر دی مین کلچر دی پټول نه مخه زمو اسلام دی مذهب دی مذهب دی هغه نه پس کم دی بیا زمو خپل کلچر دی پښتو هغه چې هغه مین شي هغه دی هغه چې هغه ته پته چې لکه پرده پکې ګوره ډېر دغه دا ضروري ځکه مال اوس پور راوس نه دی خو دلته کې دا کانسپټ بالکل غلط دی چې دلته کوموشي هغه غلطي یا خرابي دلته کې دا ټول ډیپند کوي مور خپل والدین باندې او ماحول باندې کوي ماحول باندې لکه د کور ماحول کستا څنګه دی لکه ساس ته څنګه لکه غواړي هغه شی ته دلته کول لکه څه پابندي نشته دلته هیڅ پابندي نشته پابندي لا په پاکستان کې به دلته هیڅ پابندي نشته پاکستان او د امریکا کې ته څه فرق محسوس کوي پاکستان حالات خو ډېر خراب دي دا غزي حالات د سيدي چې ډېر زیات کرپشن ده هغه ملک کټی کو نو موږ دلته څه کول خپل ملک بیا خپل وطن ده پوه شو خو بس هلته کې زموږ دا چې څومره سیاستدانان دي څومره کرپشن روان دي هر سړي ته پته ده نو الله دې په هغې باندې رحم وکړي خو هر طرف ته چې چېرته ګورې نو بس مایوسي غونته کېده پنځه اویا کاله زموږ ملی لکه وشو که نه او تر اوسه پورې موږ د دې لوډ شیډنګ سر خوړلي نه دې نه خلاص نه شو دا داسې کار ده چې اوس په چان کې ځمکې ورکېږي الاټ کېږي نوی خبر بس مومه کې لکه پلاټونه ورکوي پلاټونه ورکوي نو په دې کې مونږ ټول نه مخ کیو سپومۍ کې لږ نه ګیس شته نه بجلی شته نه پکې هیڅ شی ګیس مې داسې زونه نشته نو پاکستان آلریډي سپومۍ کې دی وا وجو سې خوند وکړو جی مونږ ډېر خوش قسمت یو چې مونږ په سپومۍ کې یو ډېر اعلی والله ډېره زبردسته خبرې دې وکړو ډېره بهترینه خبره مبارکه شي وروڼو بیا مبارکه شي سپومۍ کې یې دې ځوان ډېره ښایسته خبره وکړه وی سپوک مای کی اوګه ستاسو ډېر زیات فین یو الله دې موږ پورا چې څومره خلک دې زمونږه مرګري موږ ته ډېر ګورو دلته به چې موږ کله داسې کېناستو که نه دلته کې لایف دومره آسان نه دی ژوند لږ سخت دی نو موږ به چې داسې یوازې کېناستو نو پردیس کې تای موږ خاندولي یو نور ګورې نه موږ د چا پلار نه شي خاندولی یاره دومره ټینشن دي چې موږ چې ستا کوم ویډیوګانې او دا هر څه لیدلي دي او تا نه به اوس یو سوال کوم نه یو ریکوست دی نه بالکل یو خطرناک سوال به نه کې د سپوږمۍ والا سوال به نه کې او که صحیح خبره به کې او که ستاسو یو ډرامو وه هغه جوړ کی عادت نه بابا والا داغه په انداز کې کده تاسو څه خبره وکړې یا دې مونته یو داسې څه داغه وکړه زما یو مکالمه وا لکه د هسپتال کې کنه ابابا چې هسپتال کې کمپیوټر ولا راشي هغه وته ستن لګي د ته خو اکثر هغه نرس چې دی نو ستن لګي کنه نو هغه کمپیوټر غریب چې راشي او ستن وته لګي دی وته دیکوري ها خواس ها ما ته به ټیک هغه جینستن وای د هغې لاس په ما صاف راغلی دی نور بل دا دلته په دې امریکا کې ذهن ته راغه امریکا کې د پښتو چینل نشته که نه یاره ما زه یو اورم وایس آف امریکاس په نوم باندې یو دی نه داسې چینل که نه چې ملی لکه خلک پکې نه هغه نشته نه دلته چېرته پښتانه لږ کوشش وکړي یاد او کې چرته چینل مل نه راشي نو زه خو هم راتلی خو بشي نه بالکل راتلی شي خو بس خبره دا چې دلته کې پښتون چې څنګه دلته راشي هغه شاته دومره والی شوی چې دلته کې هغه سټرګل وکړي چې ایله سټ کېږي پیسې برابر کړي پچیس سال نه بوډا شوی هغه کې پیسې یاد که جیب خلاصه بشي ما والله ډېر خلک ولیدا حقیقت خو دلته راشي غریبانان خو زما خو ګورونه تاسو ته وایم چې الیګل دا کاتې چې دي دا ټیک نه دي کوشش وکړي چې لیګل راشي ټیک دا ملیا ډېر خلک راځي الیګل هغه ملیا په ځان سختې تیری کړي بهر لرو رسی دلته خو دلته مطلب دی که دی دا وایي چې ما ته پاسپورټ ملو شي یا ما ته ملیا دي دي که کار ملو شي که نه کار به هم وته ملو شي خو هغه خپل بچي چې کم د پریخي کم از کم شل پنځه کاله به راشي دلته به مطلب دی هغه خپل ژوند چې کم دی هغه به ضایع کړي برباد به کړي تباه به کړي او دا هغې نه پس به سیټ به شي دا نه چې نه به سیټ کېږي خو دی به داسې یاد کړه نو دی چې بیا واپس په دې حالت کې کور ته ځي نو هغه ښځه غریبه به هم ترې منډه کړي
وي دا څوک راغو کنه هغه خدای به موږ چې دا څوک راغو نو زما خوګو رونو مله ډیر سوچ سم سره کار کوي او الله د ټولو ثواب کې الله دې زموږ په خپل ملک باندې رحم وکي پروردگار زموږ بل د چانم کم نه دی او خدای پاک دې په موږ باندې داسې یو بنده مسلط کی چې هغه صحیح مسلمانی او هغه صرف دقه یو خبره کوي چې دا عرص د الله دی او دا عرص الله ته پاتې دی موږ به دې دوډانه مطلب همدغه رنګ صرف یو کفن کې به مطلب دی او د بعضې هغه کفن هم نصیب نه شي نو خدای پاک دې په موږ یو ښه غونتې بنده مسلط کی الله دې زموږ په ملک باندې خپل فضل او کرم وکړي او زنده آباد چې ستا ډېره مننه مهرباني خدای دې خوشحاله او باد ساته مهرباني بس تا مونږ لیدل دا زمونږ غټ ارمان او ته خو مونږ ته په آسمان کې لیدې او پسمکه پلاو شي.